وبيرو دارك مو بقولي ما انا ما يودال دون غتري دوليغي وي تلو بيغو لا تبع مي لوتي بلي مي كابور هو تورا انا وي دوغو اجا ينده توا انا راكو سامتل وي انا دلو بي داغو باش بولر تورو بي دي وانا دالين بكيا انا كارول بتي جولي دل دا بارا ديوال تاتكا لكو ديوالم تاتكنو لكا ما تبا يو كروزو بي ملوتي بل مطلب اداري كي پا دي ديوال با وردانگي ومي وارو دانگو داستر غلير علو گرانو بيا بطي بيا با ما ترا خلق تنگا تنگا قبري كي وزاما يو كرودو پيري لا ديتا وي نخونلتا يو كرودو پو پسر آلما زمانه خو خلاي مخلوق جور کرو برا پومه تا خو نم راغلي نو پومه که خوني نتا داخو دانگالي مريني او كيدراني او بمتاتي دارو دارتراني او خدا دي ديرشو ماتا خدا ما تو لارم نخكاري خدا دي بيخت يو كرو رو باسي لا يا بيخ تخابي ركانو باسي ملك خابي ركانو يور شل ودي ميو شو سوك ميو نري ده خدا يا بيخ تا يو كرو لبو باسي دا كمي كسي تراغل نو پا كم بزو سرب اون دي و مخونه دا سي كري دي خواري جوي دي نو پا كم ترا پلار شو يا الله دا يو كرو لبو بيلي چا پاكي چا چه لالج کرده ساري خوالل دي وای د مو تو هیر زویانو با ګوتو برهان شنه زما خیال جوړې تم په دیوال چې سړي کولی ادي بری چچونو سترګولې د نن تم دل تراله یو کرول په لکنه دا ځل مخ ته خوده میراته د ویختو پورې ځړقه ځړقه نن ته د پلار خه خو ته سره راغلي خو تم د غرو په پس راغلي کنه او زم د پیسو پس راغلي خدا من یو کوم زه خو تا کو زم هم کا جدار افریقی زنګلې دار کو س زنګلې هم پکم په بزو نو ما ته خو پته نه لګي کوم خو الوتین شو دې ګرمه او ګلاند باندې پکې پاخ شو شرمخ یا بل از ماری راغی ما شاء الله تا زره کو کداله منګیری تا نه خو دوکلو ما ده ما ته چوګر په ما خبر شي پتا بس خپشی تا کی زره وی د نشته که خلی درخه کوي بچ خدای دې بیخ په او باسي په نو باندې می خله ورخه ما ته خبر پیدا اوس لار ګورو چې څه ځانو باسو خوزه یو کلوپو بسیر آلما دیوال جوره گوتر آسر آم کنم
وای د قدرتونو را به داسې دي مخکې به خلکو ګوتې کولې اوس دیوالونه هم شورو واچوله وای څوکې لالچ کوي را پرېښه ودل الا زما جوړې اخري ورځ ده ځان پټه واوسه ته جو سما دنیا راغلی خپل پټې نه لګي او ځنګلیان هم غري کپی کپی نه کی دا تو اچ راغیو کلو پو هغه بیگ پچرته دا به بیگ نی دا به چټه اونو کی راغیو کلو پو باندې ښه اے دا اونې نه دی دی کی چټه ګو پیسې او پکې لګي دی دی ما پټا سمجه کار دې کنه ما خپل مونږ کته چې ځنګل ته سوګلا شه ته ځنګلیان سرونه تی وای اما یې ابا ور زماله باندې دی وای وای جان زما اسلامي ستس کار دینا بڑی جوڑ بول نہیں سر گری ہلا یہ کرو رو بول ہے چلے وے پارا دیوال دس کا اسے بس دیوال دس لا بڑے گلا بس انت تس کی دے یا يا اخي شو قبرستان نجوي راغي ها باكستان انا على بالي باكستان بتعلم انت زكوي انت اچا جنازه واغي راغيو هذا كم لي يا اخو زنگل لي وچي اوستا شكر تيار بيزو دتلي دي غوز بني كم لي كيس ها تغيري كم تا ما من كنا انت باغي دي ما من كنا كيو او خلق بوردي سبخي بيدرو ما سي راسي چلدي دغه سوز مې وایګه لري ما مونږ هم دغه غلطی کړې را کنه او دې غلطی سره به ګورو راځه ګورو په دې خود پیدا کو کنه تا زه په پیسو غم نه زه مور په ټماټر نه پوهېږم ما تا به مونږ ټماټر ته و واسه دا پته ولې دې دلته کوم یو خروس پیو از ماریان دي الا تاسو چا ته دی ما پکې پیندش پیو کړې او کله چې د خان ګورو کیرو ما خره مې چارڅ کوما دا ته بچا کوي بچي اوس په ګوره دا یو به یې ګونګټه دا دا خورا پیښوې او جون تیر وته نو څه نشته خر ازه او دې په ځاله لیکي هم نه نه بو دی نه نه ته ما نه تا نه بینې کوم تر زنه چا غوښته دا راکمه لګي ورګه دې به زه شاته شاته ځم چریم غری ها دسی شي ایا ټماټر دی دا کو زنګلی ټماټر دی ته په کیسه ازې وړه شوړی تر لهړه ما هم شوړی تر لهړی خودی کې چینه مساله زیاتې کړه ولیا چې په غرونو باندې تاثیر شي ها اره ودی دی خو ما اره ای دا مخره غری څو چوکې ها دا چې چو خو کنه نو د کیدس چپا پی را دی وای پکې پېڅه چاله ته وله وله کوه ته نیمه اوه نه وله نه وله
ګډو دې سوسوا یالا یالا هغه چمک پټې دې شو الله دې دا سندل پوزه خور کې په دیوال تنه نه وته اورې غزم ما پڅ ورزم به تر جمک پټې وځه وېما ګورو بال تاسو وې تا غ دیوال لسل ورت لیزر امدا سر پزان اخته ته مزم در پسر عالم تو خوراله خو زه خون ځنګل تر غلیو ما بیم دار اتو وای کنا چمک پټې چې دا کم ځای دی دا خو زنه پیژنم ما زه په خپل نه پیژنم دا خو ځنګل دی کنا خدای دې مخ خورې کرا سندل پوزه دې خدای خورې کچ ته دل تراتلې نه براتلې ما مټی دې دی دې مټی دې سر دې خورې شو ګورو پتا ما دې هغه سودا لره لې ګلو مونږ دې خورالو دار اتو وای پاره نکټیا زمانه خو بتا ته زیاته لګلې دې وګوره دې ونه کې داس سر خوراک سشته تا سر خوالش ته په مخ کې لګولې ده او که پر سپې مورا کا کنه سي تر سکون بین اې شي رحمان زیا دې روانې مکوا ته پېښې د لوګې مرشمه او لوګه مې په خولو مړېږي خولې مې راځي او په سپې مې را دن نکیږي د سپې مې نه مې په خوله را دن نکیږي بس پاغې مړېږم خدایا بېخ د کروڑ روپو باسي ته ډېر لاري شي چې کله زه تا سره یو ځای شم نو زه ذلیله شوم خو اوس مې نه لیدل په ما یا موري دا کوم زه تر اغلی ما دعا مې نه قبليږي او یا الله رام را باندې وکړ مې و چاود او روپای مې نشدا او روډې نشتا دا چیرې خوري د خاورې شدا ستېره په دې ټول مرتا جوړې والې دي ښا وای وای علي زل دنا سره شي لا وای په کومه لاره شو اے اے ګا تا دې ما خبره را دا ته وای کنه چې زمونږ زیاته کمی چین چینې دي ولی کړي دا زما کړي ته باندې خو ته کډ کړي هلی هلی اخي چې مونږ په کوم شي په سیر اغلی کړي دي کزان کرو پتی کې نو خې طرف ته ځای وي دا شي زه نو خې خدای نه دادي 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 بس تر وګې مزګو کې مسا دا شي دا وز دادي اخي دا دادي اه دا شي اخي دا حالت پېتی ما دا کور لا وخیا اے بیت لیکری دارو غوی کزان د نسړی ځامن کاوه نو ګس طرف ته تاو شه نسړی ته تاو شه یا به باټو میاری کوچاله پکې ورغړی نو هغه ګس طرف ته ده تاسو زه مال غونی ټماټر ټاټو کړلې ګپ مې سره کاوه یارا وی کزان کرم پچ کاوه نو دې تر ته ګس طرف ته تاو شه ګس طرف ته تاو شه ها دا دا څنګه درځو دا تر دا خو کې شه دې نه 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 دا ماته وی بی بی ادي بی بی ادي نو مال ته ولیکنه په دیوال دې لاس خوړو او وخت خو ته بی بی نه ادي دا دا څه دا ټوګي ادي ما دا خپل ډیمانډ لري دا ما دا په پاکستان کې ولا بازار ډیمانډ یو دا کوم ته ملو شي کنه تو ځان له په کار سوال ټماټر خو لا واړه خو غاڼي بړې مونږ امریتي ته ته ونو کو باندې پټندل دی باندې ته کې له کو را باندې تو ته پی کا تو تو بي ځان لاله نو بیا به ته کو امریکا دې سوز دي کنه په دې ګران ګران لار اوړ کنه اکثر تا برغه برغه پراته راځه سوزان کروڑ پتی کول غواړی کنا او دو غوارم دا دونو زم غوارم زم غوارم دې خبرې باندې کاوه سپې مویتو دا دې
دي دا سي چلو کي چيزان کرول پتي کول غواړي آو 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 تبا مونتا گڑا کوي ما نو خان داني کار دي نو وایا زتا سو شورو واچوي بیا ب مختزو دا ديګه کاسه واچي نه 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 سنو دا ڈونگو گڑاو کے ارے تباو برباد کا رات والے منگ دے اقبال پلازینا رات خدی تیری بروگانی اوچی منگ با ڈونگی تاو وے مخلی شئی اقبال پلازی تا پاپا کی نزائی اے دا تی کاری کنا کی راغ لنڈی ڈان شاری لنڈی ڈان ٹونگی ڈان ہے لا میوٹی کو آدف لے گا کہا جالیم دیا پتھان میری جان محفل ہی لٹ جائے اٹھ جو زبان میری جان تیرا ہائر جبرا ہوئر جبرا فین ہو گیا تجھے دیکھ پہ ہی دل میں ڈھنٹے نین ہو گیا تیرا ہائر جبرا ہوئر جبرا باس پیٹی را کا نا ولی تاسو کروڑ پتی جوڑے دے نشے تاسو صرف کمان جوڑے دے شے اوزائی اوے دی او دسم نے کہ ماں منصار کری ٹکا دے خواہ بچے تاسو جلی زمان دے پیٹی اوزے ماں تاوے پٹو خواہ خواہ تو ہلے دیا دستا کلا زخواہ تاپکی دا ڈونگ اروان اروان اوہ دا ڈنگ دا ڈنگ دا خوطرے دنگ نہیں ہدا شیخ ہوئی بدل جنگل خطرناک راضی مخری گرمے پارٹی ماٹا و ماٹا پڑا یو کروڑ پیری تٹکے زم زم یہ کورتا ٹماٹر اڑا ماں تو اے گڑے بیا با مانتا اے گرے دبا گے دبا گے گرے ہا مارے بیگ لاگ کرا یہ تے اور پہ گرے دی یا اللہ ہم ستالاک لا شکر چے دی خپل دنیا تے دی بیارا واسطم اغا جنگل نہ خمی توبہ دا پچھلے
پیسی پا محنت بانی پیدا کی گی دانا جی پا زنگلو کی او پا دیوانو کی زان و پسیمہ گئے رو صحت غٹ نعمت دی پا دیوانی شکر ادا کے اور ایک آخر اکیو شیبل لکری اوی دنسلی زامنو تاسو یخ شوئے